سلامونه ګرانو کتونکو ستړي مسي خدای مو خوشاله لره نن راغلی يم په کوچلاخ کې د خلګو وعده دی ولته بر عزیز موږ وعده له د زموږ په وعده کې به موسیقي بل شی نه جوړول هغه خو ټکان کې ډېر از موږ غلیا ساده مجلس دی بې ټکان هم تېرېږي اوس خو دونه ورځمه واره سومه زیاته به له ځانه ټوکې جوړومه هره ورځ ودونه دي بس خدای د تی سره زاړه کې نو خلک به زه و تی ته در ښکاره کړم نصرالله خان زیرن زما پر څنګ ناست دی خدای دې وکړي سي تر ډېره د دغسې خلکو په میان کې پاتې سو او تی له موږه خوند واخې انشاءالله راځه اخیستی مو دی هغه چا ویلی ول ملا ته ښځې ویلی ول چې د غوړوی مړۍ در وړه کړم ښه شیدې کې در توکم ښه غوړې کې توکم ته څنګه به سې ده ورته ول لیونۍ تر تا ښه نه په پیش بس کیا ہے چوا بس پتا ہے کہ مش پرا رازو تو نہ کھتا تے نہیں ول کہ بیا دئی نہیں سی ہد سر مو کی نہیں کیمرہ وار شاو خا کی گرد تے بیا ولا لیا بس کو پر بالشتم در تک چن استم وصل ولا لیا یار تی گرد دو دو سر جگیش بس یہ سو و ہے بس یہ تے چن ای سخ پر شخ پتی او رولا ایسم تے اللہ دے مر دے چھتے ولا ای پر سے سوال جون کرا کام نو ګرانو کتونکو د کوچلا خلک ډېر دي له منډه یې ته موږ نه یې لکه کله یا یې ملکان څنګه دي کله یا یې چې وروره موږ خو به هم پر یو چا ټوکې کوو نو خامخا به یو څوک په کې راځي بس داسې توین به د چا نه کوو نو دا یو کوچلاغ له راغلي شیخو هم دا دی ناستی بیا به په خپل نوبت وتی ته نو ته یې ورسې یو سړی راولی په کوچلاغ کې خو به د ګپ والا یدم کارنو زه خو په خپله ماته خو دغه ی کارسی لګی هم لیا دونې راته ګرانه ده دا مقابله خو بیا بیخي مقابله خو بیا سړی په ضد کې راسي خامخا بیا ګټې زموږ په خوا یې باډي بلډر تللی و یا د باډي بلډینګ مقابله وه نو دوی سې تللی دی دی لسم نمبر راغلی دی کور ته سې راغلی ورونه ورته ویل سو یو نمبر راغلی ده ول لسم هغه ورته ویل څو کسان ده ول لس هغه ورته ویل درې سوه هګیانې ده وخوړې لسم خو زه هم راتلم لسم نو هغه سوي ته بل نو وی نو دا دی ګرانو کتونکو کوچلاغ مم په در ویلی دی زه خو په تی ښایسته ښایسته خلک وینم زه همه چې تی ته زه ناولاده خلک در ښکاره کړم چینل خو هم اوس په ډېر ځایو کې خلک ګوري نو ښه دی چې ستاسو ساعت پر تېر دی کوچلاغ له راغلی یمه آیا چې زه کوچلاغ له راغلم د کوچلاغ د خلکو ډېرې ګیلې دي وایي ته ملکان نه یې لکه ته څوک نه یې لکه ته څوک مالیاره دی ښه راغلی یو که یو دانه خلاصه ستا بس را تړه یا زموږ په خوا یې سړی ډېر قرضداره سوی پر مې زلاړې کلاوې زلاړې دوکانونه زلاړو موټرسایکلان موټران په دا پیمېن ټوکي بس یو شی نه وی ورپاته ما ورته ویل مال خالی ملکه در پاتا ده که خرسه بل خدا برمیان شای نسوی پا بس ملکه خرسه آقا ده ده دونه بیکار ملکه وی وچه ناخت ملکه هم شخر ناچه مانا لگه دلسه دقی ملکه مانا نلگه پس رو را سیاست بکوو دقی بزان لزانو زشم الو نجوڑوو
عثمان لالا وی سردار وی سرداری دغه سی تسکه دا گرد دنیا ته خوند ورکاوی پر دی د د پرسنالټی ته نه قتل سی دی سردار دی یا عثمان لالا دی د گرد دنیا د پښتنو زړونه یو غټلم پښوندم په مرګ پښوند دی په سینټ کې او په مرګ په جنازه او په تردانو مرزه پوری نو دا شان مشتواره نه خو دا شان د سره خلق لکاره باسه هلته یې ورځ زیری ورځ مو د نوابانو کره پروګرام از موږ جوګزیا خو هم یو ځل برا کومه نو هلته د دوی سره مو پروګرام وای ما ورتل روره او نوابانو او سردارانو او جوګزیانو په تی کې سیدا د چا کار برابر دی خو ټیک مطلب سے شب انگلے عشق و عشرت کار و زوند و ترتیب و پلانا دغا نور پاتا گڑای دغا بیا علت جوگزیان دی دلت شاینا پزان آریان نو ما ورطول ورو را پا دا جوگزیانو کی چی دا سلی مضبوط تا کار برابر یه خوچیک تی سنه برابر بیاستا و دا ورده گیس پا یار شکر تو کاشل نوابانو سره مخ شه نو دا شان سړی لکاره باز پر زم ملک زاده يم یار بس ټیک تستې پلار موږ منو زند باد شه دا کار سړی وس ته لار سه یو پنځه جماعته وای یا ته پر دغه اپلای مکه و تاسو مو ته خلکو فیسبوکونو دی ورور یو درې ساو نومانه په ځان پسې تړلی یار ته د غي سره نسې چلی دا اوس بل تاسو سره خام خام نواب زاده تړلی بیا ته په جان کې سیالي یا سردار زاد زه د چا توې نه کوم مطلب زه خلک له دا ټینشن نه باس ګور بس نواب صاحب موږ مشر دی موږ نواب دی بس اوس بس دی به منو لګر دې دنیا سره گزاره نه کوي نه منل کوي زه نه وایم نه زه دونه اپلاتون یم که چې مطلب خلک له کاره باسې بس خپل ژوند به کوو چې هلک ودې ته مجبور سي زه شوټ هلک یم نه یو شی پوره تړلی دی نه بل شی بس بیا دی لګیا سي ورک شروع دي دغه د پلارو د نیکه دغه نومان څه دي بس بیا سي ځوان ښایسته هلک وي نوم د سر دی دی خپل نه در شي د پلانې زویم یار خپل نوم را وشه ته به هم یو چم کوي دا ګرد دنیا به یو چم چم کوي نو یوه ورځ د خلجانو کره میلمه وم په هغه ملک ولی م هلته میلمه وم ته یو کاکړان یاست ه یا ورده د چا کاکړانو نو د شکر د خلجانو کره میلمه وم یار ما ول او خلجانو زما له تو ډېرې ګیلې دي بلکې د خلکو درځه ګیلې دي ول پر څه شی ګیلې دي ما وروره سړی د کور پرنټ په څلور لکه روپۍ ورنګی ژړ رنګ ورکه سور ورکه خړ ورکه نسواري ورکه بلب کې ولګو پلانه یو پنځه ورځې لیا دیوال خوند کوي شپږمه ورځ سي وراووزي خلجي قومي مومن یاره ستا په پردي دیوال لکه هغه په درې لکه روپۍ رنګولی دی بس ته زیاته راځې تور مارکر پر کشیې یا یا بل بیا ورازی اسگزی زوانانا بل بیا ورازی ورور نورزی ایوه نورزی مالا تلیپون راست دول تا دا چود اگست پا ویدیو که گرد کومون یاد کردی دی زموش غده ایل کردی دی مال تا سوکی ولز نورزیم مال یار زموش خپلا میرسا ویدی تا بیدی نو دارنگا پا دایی تیدی یادو پا کران که یو وارم جور دی ورور گسر
چې دا ګرد دنیا سره ملګری سي مقابلې ډېرې سختې دي د ګردو شمارانو مخان د پښتنو پر خوا دي ای سي ته وروره خلجي اتیاد ترین کومي مومنټ ستیبه مې وشی دا اول تی شروع کاکل جمهوری پاکل ختم سو ترسلو نس دوی ول سړی چرس کول بس بیا تبلیغیانو بوتی سي بس دا چرس به میله کې بس بیا نو په کلي کې پر سم کړی دی دا سړی چرسونه څکول بس موږ دا دی را روان مو کوي سموی بس وروره وهي ته وایه وهغه ته ووایه وهغه ته ووایه وهغه هغه ول یاره سي څکول مو هیڅوک نه وایي په راخبر سیلی ما کل گرد دنیام پر خبر نستی پچیم دار سی خط ما سو جان پر خبر دارم گاز مرجی و نیکو وی بیا مرس وی لنر فکر آخی لنر فکر ها بابک لالاول زپ مسخیل که ولیارو مامل مر را وقتی ولنکا کروی نشایی یار هر چا پر ځان را نشته کړی دا یو یای موږ به د بلای وبلی موږ به د بلای وبلی موږ به د بلای یاره په قرآن کې کالي کالي څوک هم بلیای دا اګر که سره بس دا موږ څوک دلته به څه بلیاوې څوک به خروټانې څوک به بلیسانې سجي څوک به سلیمانخیلانې څوک به ترکې څوک به سیدانې دا به ګرد هلته موجوده یا تی راسه ګوتې په پرته کړو زه یاسک زه ستی وارت بس یاره موږ ګرد یو یوه زبه اوس دا زما په زبه تی ګرد نه پوهېږاست هم خروټې په پوهېږم ترکې په پوهېږم خلجای په پوهېږم الا متصل وروره هلته م زما خیال یې پروګرام شروع کړهغه سیشن هم بیا چلوی یا هغه کې خو له مازه سپکې کېږي مطلب بیا خامخا به د سړي پر مخ ټوکه کوي هغه مطلب ده ته یو قدرت یو شی ورکړی دا خو دا رنګه سوی یو چیلنج سوی کنه ستا د ګب خو به دا چارت څوک کته شي بس پر دا ار ټوک تین څو دو کېست ونه مخ ته دای سو دی لکه ګونګ سپای لکه دا ار ټوک ګونګ سپای یم لکه تین څو دو کېست لا پاکستان دی بسر شای کی چلوږي دا غټو کیم پکې خلاص یا امر د چاتو یې نه کوم مش په 2000 به هیڅ مو سر شای چلوږي خیر زه دا نړیدم خو نه کړه د خره کړه د قیامت چلو زه بخښنه غواړم زما په ریکارډینګ کې کته ټاټ پر واچې نو زه دا ټوکی زه نه کوم په دغه کې دا خوند نه کوي کنه ټوکی ځګر غواړي یا د دغه ونه خپل دغه خپل کسان یاره تاسو ته شوګو خو نه ایوه د پکنیک غا په انټر مزور اوسه ا دې څور غرو دا یو کړي ټاپ را کړو را دي یو کړي ټاپ یو کړي نه خو دوی له مو نو مش خو یواره تا خو دا یو ور ما یو غپ وکړه د کوچی تراوی پر کو مال یو کوچای پت تراوی ویل دی ول دا بیا چې خې دی بس واره لکی و درې وا ما سی و درې دی ورو ورو وا رکاته و سو سلو رکاته و سو اتر رکاته و سو بولس و سو سوارلس و سو شپارس و سو ته یاران و چې دا څنګه بس زوی ته ویل ول ورسه مورته د وای خپل میړه د پیدا کی
زه په غصب کې وته دای خبر دی چې څه وخت درخلا نو بیا خلکو دونې کشور کوي مالیاره دا عام ګپې دي دا په دا ټولنه دا زما تر چینل له مخه دا شان کېدو ته کش نه ورکوئ اوس تهی خدای خبر دی چې ما ته څه بلیاو یاره یوه شکنځاوي دا د تراوو پر ګپه یوه شکنځاوي راته کړې وې یوه اته شکنځا خو یې پله لیکلي بس مازې پروپایل خلاص کوي پر پروپایله د نورمحمد طریقې تصویر د پروپایل و شاته بیا د عثمان لالا تصویر وای یې ما ول رنګونه مو وره زژه ورټکه ما هلته د نورمحمد طریقې لګولې دي دلته د خوا په تراوو ته تو بوت پوشانه یې سره سره سړی خو نو هغه موقف کلیر کړي نل مسلمان څه بس مبارک د څه اوریجنل ترکی څه مبارک یو شی خو نو سم څه موږ خوشان الټه کوو په کلاس کې چورۍ ګیم کوي په باتروم کې بیا دی خامخا لیکي پر دروازه شاه محمد خاکسار کنټین کې جنگ اوس اوس ته موږ ته کوم پیغام راکړ ته هم دلته راغلی ای بیت الخلا تا ټینټ کړی دا مطلب که چا کار دی یار پر دروازه ای لڑکی کا نمبر ہے شاہ محمد دگر دا موج لکھو دا ناس تو کی بن تین چالی کی کلاس کی بیان شاہ نہیں لکھو بیان من پلی خرو چو اگر بجی خریا بجی سری اتروا بجی اگوالی چش ورتوائی مرگولی مرگولی او ګران کتونکو ته شی پره ور یادوه نو شام به له الټې خوا نه کوو سیده شام به کوو په صحیح معنا به یې کوو په ایمانداري به یې کوو ښه پوش به وراغوندو په جامعیت باندې دی په در ګران دی څوک دی په دادونو مصروفیات کې ورالی د جمعې ورځ ای ستې وی واده تا دا دوی سه ملک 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 مګو دا تر باندې له کوم نه سړی تر باندې له کوم نه مګو سړی تیار ته چې نو دا ما چوپ کړی دینو خلک درانه دي دا د تر دانو ور خل ګلر رانیز دي دا خانه زو زیات ده له اموش په یو بیٹه کې د چا سره مړی و د بکانه پر څنګ سره ناشته دی وا آیا واش کول وی دا بل غبی آیا نو چې باغ مجلس ورته کوي ای په سردار چې په دای مجلس خپل بسار وای خو ته کې دیواله خبرو کوي اپا بیٹے کسی نور خلق شاو خوارا ناستی دا ابو بیا پا دوید بو کی سوچ بندی چی پر دا دیوالو بس لڑم دی یه وار یه وار تو گوری بیا پا دو تو گوری دا دوی خواق کانو بزو نصر رنیستی بیا ما پر رفتی مالی آره تینشن مو چور کردی دی سایو نصر بطا څنګه در زهر سوی دی پتا پتا چې کوم دی یو مسلمان ته نه چې دی هغه کور نه ما څنګه یا د شوار د موټر ای چاول ما موټر خسته یو کور ته دی پون راوی ول تر ازم
کمر گیت بند کو ما ول مے بندو عزت ارسن ا بس دی ورس مجیس و ترازی کمر گیت بند کو ما راز عزت ارسن ا بس دی کنا اند پر ورس مجے و راس پر و راس مے بندو عزت ارسن تری بجیس و بیت ٹیلیفون دالی ویل ترازی کمر گیت بند کو ما ول نہ درزم گیت م بندو وی بس چې د سهار اذانونه شروع شي ما بندې کړي زه نه درشم نو دا ګټې خو م وسمې هغه سړي سالم څه دی ماما د اسلام له شیخو زه مقابله وګټه شیخو یار زب زن در وخزن سرای نایم اتاقا چود یونیو سر کسان خوناشا تای موبایل چو بکن سوی تو اچاوک شیخو عراشو شیخو بای ارالا اولو خارکای کسر دد چارجه دو دا پار راولیاشو ول زب ایسو توکی پر در وکم نو با تا چارج کم تا با بیا و گیپی تا برابر شو آقا با چارجه دو که شیخو مات خو پاکستان دا یه حقیقت بند بس زبا دا خپل رشتیاخ